دانن سبا اتر والا ټول ټګی ده موږ ښه خاطرونه والو قسم دې په لاسو لګو 2 منټه بس بیا ویني دا اتر دی تما په کاپي او اتر لګېدلی ما په خیال 14 کالو شو مکه مکرمه کې او ساس کې په یو کاپي په ډېرې پریو قسم دې چې مراواله مکه اتر ټیک ته وي چې په کپړو لګیو بیا لاګې نه ابوې ورځي تو قرآن لا ریب فیہ دے ولی ہدی للمتقین تو متقیان یو جماعت تیار کرے جادو وہ ہے جو سر چڑھ کے بولے اتر آباشت کہ خود بھی بویت نہ کہ عطار بھی بویت یہودیانو مگا بتاؤ سر پدی خبر کی شریکی ہو کہ موسیٰ علیہ السلام اولو العظم پیغمبر دے موسیٰ علیہ السلام اولو العظم پیغمبر دے اور پاگج اللہ تعالیٰ کم تورات پا کوہ تور پا الواح کے نازل کرو زمونږ سر تاج دی هغه کتاب تورات چې په موسی علیه السلام په کوه تور نازل دی څنګه پاغي ایمان دی یهودانو تاسو نه لږ تپوس کوو تاسو چې کله مشران په مصر کې وو او موسی علیه السلام هم موجود وو او فرعونیانو به په تاسو ګنده نالۍ ستره کولې خلاګانې به د چوریانو کارې درنه اخېستو او موسی علیہ السلام فرعون ته چې دا بنی اسرائیل آزاد کړه غلامین راي کې چې دې شام ته بوزم د خپل علاقه د شام ده او فرعون ورته نه پرې خود او موسی علیہ السلام ورته راتريږي ای طوفان باندې راشي خپل پیران باندې سم طوفان راغی فرعون سره د وزیرانو موسی علیہ چته په امره دعا وکړه کای دا طوفان دې بنی اسرائیل پرې طوفان لاړو بنی اسرائیل پرینو خو تو موسی علیہ السلام ویو فرعون اثردا بنی اسرائیل پریدا کنه د ملخانو عذاب بدر باندې راشي د ملخانو عذاب راغی روټي به پړې ملخانو نه ډکه چای به اسکلې د ملخانو نه ډکه اس سره به د ملخانو پوزه کې ملغزا او وقت کې او فصلونه د ملخانو تباک بیا رااله جاری یو سم بنی اسرائیل پریدا وښته ګوره کنی د سپوږو بیماری براشي ټول سرونه او جامې به د سپوږو نه ډکې وي الکه اوسم سم شي کنی د چیندوخ عذاب بدر باندې راشي او بیا هم نه سمې کوي نو ګوره د وینې عذاب بدر باندې راشي قبطیانو منګي به ټول د وینو ډکو او به پکې خیوا چولې چې کټوري کې به راړولې وینه به قبطي به د بني اسرائیل کور ته راغی قسم درته کوم منګي مو د وینو نه ډکتي لکه اوبه به رانه کوي مړه اوس کوي څومره بچي دي اوبه موږ منع کوو د بني اسرائیلي منګي کې بالا اوبه وي کټوري کې به قبطي راوړل سره وینه به جوړه شو وي بے اوسم کنا سمے گئی نہ باہر سڑی مشرے بچے بمری مدیران و فرعون کا ختم ہو کر خو پرید اور سر بنی اسرائیل چیزی اگدی کسی دی دا تمام معجزے بنی اسرائیل پخپل سرگو کتی بنی اسرائیل دا موسیٰ علیہ السلام مناظرم کتلی دا فرعون پا دربار کی پلوی میدان کی فرعون ورطا اتیا در جادوگر راجہ مکڑیو اعلان و شوچی جادوگر راجہ مشی کدا موسیٰ نمو کشلنو دا سینٹ ممبری بدر کو وزارتون بدر کو او پلان کئی عہدہ بدر کو انامون بدر کو کتابون لکی اتیا ذرا جادوگر راگلیو فرعون ورطویلی مو چلا موسیٰ علیہ السلام دا امسا چکندنا مقابلہ بکوئی دمرا امسا وکنونو رخ بعد تفاصیل لکی اگا امسا دمرا گادا اگداو دمرا گادا غٹو دان نپکی لکی یا ہو موجزہ نشو دمرا امسا چاگر آگئی ٹولی اجدہاگانی اخری داگئی تا موجزہ ہوئی تو فرعون ورطویلی گورا دا موسیٰ علیہ السلام دا موجزی مقابلہ بھئی دا عصا اگر دا امسان اجدہا جوڑائی شاہ بھئی چاگا پاتے راولے دا بادشاہ نام تا سنٹنگے دل دا لر لر دیرہ خلق را گئے کتابونا لکی اتیا ذرا جادوگر بھائیو میدان کے ولاڑ دی اول طرف تا گرونا دی اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام ہر جادوگر دا دان سر پلا سکیو امسا اور پمٹا باندھ یو پڑے غٹ پڑے دان سر مقابلہ شورو شوا جادوگرو پکلو امساگانو پپڑو جادو چفکو نو 1,60,000 اجدہاگانی موسیٰ علیہ السلام تروان شو دا چجینی ولی دی باقی انسان دے اللہ اکبر یو مارنا سڑے سمرد آشد ندوی اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پہ اس دغی وقت امسا غردو موسیٰ علیہ السلام امسا
فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ هغه امساغ ټول داګانې اون وړای کړي لطیفه القفو طالبان یې د لغت په کتاب کې وګورئ یو شین غړدل د الواز تر ورن وړي چې یو طالب په خپل کې نشون به کوي څنګه په نو ولا ټول راځه تمام جادوګر خدای په دربار کې پنځه پریوتل چې دا پیغمبر ولی میں شناست ولی میں شناست جادوگرو تک پچھتا جادو نہ دے مگر جادو انتہائی ماہر استادان منگنا اچک استاد پر دنیا کی جادوگر نہ دے موجود ہم کا ٹول جادو داغیو ہم ساخت اسی دخ دے پاک تفرتو توبے ہوئے استوک دے کی طرح بنی اسرائیل دا موجزہ پر کل تربو کتا جدا موسیٰ علیہ السلام امسا 1,60,000 ازدہاگانی اور وڑائی کی اولاس مبارک میں صدا سکن دانور ہونے با بریخے دو من غیر سو سے بیماری دا برس نوا دانور پشان با پڑکے دو او بیائی چی دا فرعون دا غلامین امرا خلاص کل او مخ کی بحیر قلزم دا دیر لوی سمندر دے اللہ دور فرنیز دو تیر شویم تما استاد معوض عوض خدینی اغپا قبر رحمت اللہ نادل اغوی کلنا کلا جیاز والخطاشی کپتان نو بیا دا غین ازان نشیستے قسم آلتا دا خدای عذاب سرگن دے کم دے کچھ فرعون غرق شوی دے نو بنی اسرائیل والتا مخبر رابطو شورو کو آخر دے مڑکو کنا مکہ دا بردست نا پیدا کنار سمندر اور اس طرح پسیار گا فرعون روان دے موسیٰ علیہ السلام ورطا میرے گئی خدای مون سر دے اللہ تعالیٰ ورطا ویشی دا دریاب پر امسا ہوا دول اسراری پکی جوڑ شوی دکا بنی اسرائیل دول اس قبیلی وی گیل مرد تو کولو دم نا ملکری چکتا ٹکنشی نخدای پاکا غیلارو کے باقیدہ کڑکئی جوڑی کی دلتا با قبیلتی ویدا وزیرستانیان نو بن حسین بور تختارا کی دلگئی تو بدا نیرو طالبان سواتیان باجور ٹول بختاری علکا خیلی شابای علکا شابای علکا غیل سکر پورا دولس اغلاری با ایکڑکو کی خکارا کی دی سمندر نا پوری وطن اس پوری فرعون سرد فوج نرارے اگدی کی سیری دیس دریا سمندر ترارا سے اللہ تعالیٰ حکم کو چیزا اس روان شا بنی اسرائیل بستر کو قتل کہ فرعون اور آگا وزراء اور تمام لخکر سمندر کے غرق مخکلی جو قوم لگیا رہے دبوتانو عبادت کئی دبوت نکی اچھا پیرا کردی دواف کئی دبنی اسرائیل اخلو کے مبرالی اجعل لنا الہا منتم دکھر سے بوتان جوڑ کر موسیٰ علیہ السلام سخدے غر کا دا ٹول خبری باطلی لی انہا اولائے متبتر ما ہم چی دا کو ٹولا لقصد مخکلی صحرہ سینہ دا زبردست نور دے نہ ون دا نہ مکان دے نہ سور دے وظللنا علیکم الغمام بنی اسرائیل پخپل سرگ قتل چدا وریدو علا صاحبان پہ اللہ تعالی راو تا خوراک انتظام نو وانزلنا علیکم المن والسلوى علا فرنجبین او بٹیری تمام پرندگانوں کے خوگا خوخا دا بٹیری دا او برا پہ اسکریم علا استعمال کر اللہ تعالیٰ پیدا احسانوں کو بنوی فقلنا درب بعصاک الحجر اکانا دی پدے امسا ہوا دولت سینیتی جاری شلی جامعے بیخرینی دینا دا بنی اسرائیل باندے دا موسیٰ علیہ السلام دا مبارک اللہ سنا لگیا دی بنی اسرائیل موجزی وینی اور بیچ سورہ دی اعلیٰ بٹیریو خورل اور بڑا پہ مزیدار آئس کریم دا جی مقابلہ کے سر ناشکری شوروں کا لن نصبر علی طعام واحد دی مرد خلا تخلپا خکا او داسی دی فدو لنا ربک یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقصائها اقوالو کے اکثر بنی اسرائیل لی دیر پاکی بنی اسرائیل لی سر مولیانو بد ہوئی بنی اسرائیل منگے خو کہ پرو گو پیانو پیازو اگو دادا پکار دی سکال پر غلام خوراک خون دگو موسیٰ علیہ السلام ورتے دو خیر انصاف دارو اتستبدلون الذی ہوا بالذی ہوا خیر بہترین شیلر کوئی اعلیٰ مڑ دیو نہ پچے خواری دو نہ تیار مڑدان رونی سو زمیدارا خلوی عذاب دے کل ببالی زمکہ بسمے او بیابا اگی تصرر آری بیاو پکی تخم کری بیا ارد جوڑ کا چپالیو بکے کلا نہ کلا پا کل ببانی ظلممو کی سڑی بھئی ہوتے بے وحی دا کنال دو کنالو پیوی کے اخر بانے و بورا راڑی آبا دا غدا طاقت نہ دیاتا ہی نو ظلمم کے پختو کی ماتل ہے ماتل منگا کا خاوری کنا او خاوری دے پاڑی ساتھ
ټول عمر د زمیندار سي خړ پړ اگر روټۍ چې کوم دنه سم په آرام نه خوري خدای والی چې زمینداري ته لاس اچوي خورئ من او سلوا لینا لن نصبر على طعام واحد خطیو ویزا ټیک ته موسی علیه السلام یې نه منئ د یو 12 کسان ما ته راکئ هغوی لاړ شي یو ځمکه وګوري یو ځمکه 12 ماهرین یې وکتل سروې مینان ورته وایي سروې وکړي سروې هغه 12 کسان موسی علیه السلام ځان سره بیل کړل هلکه دی وی دی سره د پټې خبرې کوم وی ملګرو ځئ خو ځئ کومه ځمکه مو چې خوښه شوه واپس راشئ د ځمکې تعریف به کوئ چې ښه ځمکه ده ښه مولۍ ټیپر کوي لیکن د هغې خلکو باره کې به څه نه وایي چې کومه هغه ځمکه کې اوسېږي دی وی ډېره ښه ده جي لاړل ویې کتل کومه ځمکه ښه وه کومه ځمکه ښه وه د مفسرینو دې کې اختلاف دی څوک وایي د ایلې ځمکه وه څوک وایي نه اریحا وه څوک وایي بیت المقدس الحمدلله درې واړو ځمکو ته زه تللی یم محققین اریحا یادوي او دا زیاته ښه ده ځکه د بیت المقدس په غرونو کې دومره د زراعت ځمکه نشته ټول په غرونو باندې آباد دی بیت المقدس او ایله خو وړوکی غوندې ځای دی خوا کې سمندر دی اریحا دا 40 میله پلنه او 40 میله اوږده یو علاقه ده لکه د دې دی نه پېښور او د پېښور نه کوواټ داسې دومره علاقه او یقینا د اردن دریا په غاړه باندې ده او په باران باندې اعلی مالټي سنګتري د دنیا انار انځر کېږي واپس رالل ډېره جوړ ځمکه مو کتلې ده د لکونو بني اسرائیلو دپاره پکې انتظام دی په 12 کسانو کې 2 وفادارو دا اصل کې د موسی علیه السلام مخلصه شاګردانو یوشع ابن نون او کالب بیا لکه دی بسم الله کوي زو هغه ځمکې ته چې تاسو ټیپر مې پر یادوئ راځئ لیکن هغه لس تنه بې وفا شاګردانو بې وفا بې د ځمکې تعریف ته وایي لږ د خلکو هم ورته ووایئ که نه خو د اتیانو نه غټ غټ دي سرمنې به وباسي زمونږه عمالقه دي هغوی د اتیانو غوندې ځوانۍ دي بني اسرائیلو ټولو نه هوا ووته یا یې چغې شتې فضل لنا ربک یخرج لنا یا څه وایي پیغمبر ته وایي فذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون تپوس او ساو موږ خو همدغه دی کې ناست یو په مفتکل لدي هغې راته ځمکه پرېږدي او هغې د هغه ځمکې نه ځي موږ خو تیار خواري یو الوایان یو جهاد خو موږ نه شو کولی مجاهدین نه یو فدایان نه یو موږ الوایان یو موسی علیه السلام ولونه پیغمبر دی که نه دی او تورات چې په هغه نازل دی د خدای آسماني کتاب دی که نه دی یقینا دی راشئ لږ د قرآن تعلیماتو ته وګورو د رسول الله مبارک تعلیماتو ته وګورو ځکه الاشیاء تعرف بالمقارنه د مقارنې د وجې نه یو شی سړي ته ښه معلومېږي د مقارنې د وجې رسول الله مبارک هجرت کوي مدینې منورې ته راځي او دا د ربیع الاول میاشت د رسول الله 14 میاشتې په مدینه کې وشوې ابو سفیان کافر دی د مکې نه یو لویه قافله شام ته بوځي په دې کې وړو زړو او ښځو او سړو ټولو پیسې ورکړې وې چې په دې تجارتي قافله کې چې څومره رقم برآمد شو هغې به مونږ تورې او زغرې او لیندې او غوښیلو او د مدینې خلکو سره به جنګ کوو په دې اراده باندې دا قافله تلي رسول الله مبارک ته پته ولګېده چې قافله خو د شام نه واپس راځي رسول الله مبارک صحابه را جمع کړل ملګرو خبر لري د ابو سفیان قافله په دغه نیت تللې ده او چې واپس لاړه شي هغوی به زموږ خلاف جنګي اسلحه لي او بیا په مدینه حمله کوي خوښه مو نه ده چې دا قافله لاره کړو راونیسو دلته د دارالعلوم حقانیه په خوا کې دشمن تېرېږي د طالبانو دشمن قافله ده چې لکه دا قافله به اسلام آباد کې سامان مامان خرڅ کړي بیا به په هغې کلاشنکوپونو او کروزرې والو نو طالبانو سره به د طالبانو فریضه ده چې دلته یې ونیسي چې په دې د دې تاسو اسلام آباد ته دی او د تجارت سامان هلئ خرڅوئ او بیا په هغې مونږ ته دلته د سامان ضبط کړ د جنګ نوبت به نه راځي رسول الله صحابو ته وویل مهاجرینو خو د مخکې نه خپلې کپرې په تلو کې ایښې وي رسول الله خطاب د مدینې خلکو ته ځکه رسول الله د مدینې خلکو ته دا نه وویلي
کمونگا باہر چرتا جنگ تدنو تاسو بدمگا مرگرتا کے دے ورطن ہوئے دا مدینی یو صحابی پاسی مقداد ابن الصائب پسین سر اور رسول اللہ تو یا رسول اللہ حکم کو اور سمندر مگردے دا منگا خپل نجات گڑو دا اور پبلو لمبو کمونگا سو بینو اہلا و سالا و یا مرحبا اے خدے رسول حکم کو بابك وخارمك يمينك وشمالك تانا بمونگا مخي ميو رست بميو خي طرف بميو كن طرف بميو حكم قويلة لا صداك بني اسرائيل تقدر رسولك بني اسرائيل پیغمبر دلا سے سس نعمتنا و معجزے کرتے ہوئے او دے ورتوی چ فذهب انت وربك فقاتلا انا ها هنا قاعدون تقدر رسولك حدیث کرا دے فسری عن رسول اللہ رسول اللہ مبارک تمام درد و کرب لر شو خوشحال حضرت عمر وی کاش قدم اختار دا خبر مکر نو دا کتاب لارے بفید ہدن للمتقین صحابہ عظیم جماعت چلاغی و فرد مقداد ابن الصائب دے او دا رسول اللہ دمرا مدم ندرشوی شپاڑا سما میں عشقبان دے دا بدر جنگ را خلے دے ربیع الاول نہ ربیع الاول پورے 2 میاشت اور بیا ربیع الثانی بیا جمادی الاول بیا جمادی الثانیہ بیا رجب بیا شعبان اور بیا رمضان دا رمضان پر 14 تاریخ رسول اللہ دا مدینے نہ روانی گی 14 باندې رسیږي دا معنی کې دا ټول دا غریب علاقہ وا اس کو دا مدینے نے 1 گھنٹہ کے سره بدر تپالا سڑک باندې ورسی او په اول رمضان باندې دا بدر جنگ چکم در شوی دی نو موسی علیہ السلام زمونږ د سر تاج تورات زمونږ د سر تاج لیکن د بنی اسرائیل حالت موقتو نو چې هغه پیغمبر دی او د آسمانی کتاب د تورات نو رسول الله خو بدر جولا پیغمبر دی او قرآن د خدای کتاب دی لکه جادو وہ ہے جو سر چڑھ کے بولے متقیان پیدا کر فدائین پیدا کر اخو ټول الوایانو پیغمبر ته وی فذهب انت وربك فقاتلا د پیغمبر د لاس لګیا دی مړ دی او آیس کریم وظللنا علیکم الغمام دکانی ورتبا کده دا بوچی نہیں جاری بحیرہ قلزم کی ورتدول سلاری جوڑی کی او دا فرعون دا غلامین را اخلاص کر شکریہ دا وچ فذهب انت وربك دا کتاب اولی چلا رہے بفید یہودو متقیان پیدا کر ایمان پیراڑے رسول اللہ مرگریش ہدن للمتقین دا ہدایت کر پارا دا متقیانو متقی من یتقی نفسه عما نهى الله عنه باب الوقاء يقينا الذين يؤمنون بالغيب ہر وہی دا متقین یہودیان وہی منگا متقیان یو نصارا وہی منگا متقیان یو کس نہ گویا کہ دو غی من ترشا فارسی خواندان وہی کس نہ گویا کہ دو غی چاکلو مستو تتراو ویلی دی دکاندار حلقہ خواہدے دی چیوئے سنت تابوی جوڑ نارنجانی پکیتا چوکری تراو خراب لیکن لا خواہدہ چام خلو مستو تتراو ندی ویلی یہودیان وہی منگا پہ ہدایت یو نحنو ابناء اللہ و احباؤہ منگا دا خدای دا پیغمبرانو اولاد یو منگا دا خدای محبوبین یو لن تمسن النار الا ایاما معدودا یہود وہی منگا با دوزخ نسوزو صرف یو سورہ دی دکال پسر بیورد منگا دشپیتو کالو سڑے و صرف شپیتر دی پا یا با اللہ جنت تبو دی یادا چدمگا مشرانو دستی سلویخ رد عبادت کڑا ور سڑی تبا سلویخ رد عذابی لن تمسن النار الا ایاما معدودا یہود بویر او نصاراو چی لن يدخل الجنت الا من کان هودن او نصارا جنت تخو صرف یہود او نصارا دی اندوان وی جنت تب منگے وادی دی ادا مسلمانان چکم جنت یادی اگر جنت منت نشت ہم بڑا رمضل کا تقریر کو کوڑی کی جنت منت نہیں کا کوئی باغ بغیچہ ہے اور دوزخ موزخ نہیں کا کوئی دبکا شبکا ہے اندوان بڑے خوش ہے دادی مسلمانان کم دا سے آرامیان شتا جو مولا زبردست تقریر کو جسوک زکاة نور کئی دار تقوی بها جباؤں و جنوبوں تامال باش دہاگار جوڑ شو داودا خلق جڑل تو بے استجارہ زکاة پور کہو تو چی مولا کورتا راوڑ پاگئی کیو زور کڑکاس بوڑا ناستو دسا میری بچے جا لگانے میں جاڑے مولا لوگوں نے تقریر کو جاڑے
انګلانو نن به غیرت ای دوزخ ته ملا تړلی ولاړ دي عقل کې بیا د زکات نه منکر وعلى كل حال متقیان خپل متقین دی د بهرستان څنګه دنو ده په بورډونه لګېدلی برګان ما کړه بورډ لګېلې زبدة السالکین او قطبة العارفین او امام زمان بورډونه باندې سړی تیری نشي کوله هغه ته وایي چې خاوند د کشف او کرامت دغه د زندگی د قرآن او د حدیث چې کوم د مطابق غټ غټ بورډونه لګېدلی فلان او فلان په بورډونو پیری او زرق برق جامعه چولی باقاعده وعلى كل حال متقی الذين يؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة متقیان غلی چی ایمان داری بالغیب غیب بات دی منگا پیغمبران لیدلی دی منگا جنت و دوزخ لیدلی دی منگا ملائکی لیدلی دی نا لیکن پیغمبر و قرآن وینو منگا پی ایمان دی منگا پا غیب بانی ایمان راڑو یؤمنون بالغیب یا بلا مانا کاغی دا رسول اللہ پا مجلس کیوی او کنوی ایمان راڑی منافقان بداسنو منافقان بچی دا رسول اللہ مجلس کیونو آمنا باللہ و بالیوم الاخر فاذا خلو الى شیاطینهم قالوا انا معکم رسول اللہ مجلس کے مسلمانانو بیا بدا یہودو سر یہودو دا بالغیب دو مانی دی یو دا بالغیب دا مانا چی ایمان راڑی پا غیب یا ندیر خبری چمگا نگلی دی لیکن دا پیغمبر دا منگا اوریدلی دیو دا قرآن نمگا پاگی ایمان راڑو یادا چی دا ایمان راڑی اگر کدا پیغمبر دا مجلس نغائبی خواہ دا پیغمبر پا مجلس کی بھی او قبل ریوی ایمان مضبوط تے او دا منافق ایمان دا سنو ویدا خلو الہ شاہدین ہے منافقان متقیان ندی دا رسول اللہ مجلس کے خو آمنا ہوئی لیکن ویدا خلو الہ شاہدین قالوا انا معکم انما نحن مصادقون ويقيمون الصلاة پابندی سرکای موز ویصلون اونوی ویصلون الصلاة بلکہ ویقیمون سمانا موز سرد فرائضو سرد واجباتو سرد سننو سرد مستحباتو سرد آدابنا ادا کئی ومما رزقناهم او بعد دا حغنا چی ماور کری دی ينفقون دا اللہ تعالیٰ پلارا کسل ویختمن پایما دا خل کے دے ومن ما اغنن پمین بدل شو من پمین کی مدغم شو بعضی من تبعیدیه دے من بعض دا آگانا چی منگا ورکڑی دے خدای دانوی چطولی پیسی ورکا نا سلوی اختم روپی زکاة دے سلوی اختم روپی نو دای بعض دا آگانا چی ما ورکڑی دی دا اللہ تعالیٰ پلا رکی خط کے الرزق ما ينتفع به الحی دیدہ تغیید ہوئی جو جوندے باقی سرنفع حاصل ہے علم امرزت دے سمانا علم خوری کم تعلیم کی علم تکی دے بدا خوری ومما رزقناهم کی علم امرائے ومما رزقناهم کی مہارت امرائے یو کسبگر پہ فن کے ماہر دنو بلتا دا فنو خیا پٹھوائی ما ومما رزقناهم او بعد داغنا چمگور کڑی دی ينفقون دا اللہ تعالیٰ پلا رکے خرد کئی زکاة ورکئی دا زکاة نا علاوم ان فی المال حقا سوى الزکاة ان فی المال حقا سوى الزکاة پمال کی دا زکاة نما سوام حق دے والذین یؤمنون بما انزل الیک متقان غدی چی ایمان راڑی پاگا قرآن انزل الیکا چنا دل لیتا تا وما انزل من قبلک او آگا کتابنا چنا دل دی مخید دینا تورات و انجیل و زبور او صل صحیفی منی وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون او دا آخرت پردم دی عقیدہ لڑی چنا آخرت طرف شتا وما انزل من قبلک دا متقیان دی متقی پٹولو آسمانی کتابونو مانی ایمان راڑی او یہود او نصارا دا سندی یہود تبدوی قرآنو منے وینا منگا خفل تورات منو وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا قلت ریتو ویلشی چی ایمان راڑی نو کافران وی قالوا نؤمن بما انزل علینا منگا حکم انزل علینا بانی ایمان راڑو قانون راڑو او در رسول اللہ امت اگئی وی چی منگا پا تمام آسمانی کتابون مانی ایمان دے نو یہود نصارا منافقین مشرکین طول وطن اگئی دانتا دی متقین نوی دیکھا متقین اگری چاکے چی دا پندر صفتونا موجودی متقی چاہتا ہوئی
چلا پنج صفتنا کم پنج صفتنا ایمان بالغیب، اقامت الصلاۃ، زکات ورکول، او والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، آسمانی کتابوں ایمان راڑل، پنجم خبر وبالآخرۃ هم یوقنون، تا آخرت فرض باندې یقین، مشرکان دا آخرت رد نمانی، اگئی وی اذا متنا وکننا ترابا ذالک رجل بعید، جو سڑے پا قبر کے پخاورو کے خاور شاہ وسنگ دوبارہ جو دیکھی. متقی آگا دیں چچا کے دا پندواڑا صفتنا موجودی، کم کم پند صفتنا ایمان بالغیب، اقامت صلاۃ، ایتاء زکات، ایمان بالکتب المنزلہ، اور ایمان بیوم الاخرہ. دار متقین طول تے ہوا تلی یہودم تے ہوا تو لگا یہودیان وی نؤمن بما انزل علینا، منگا حسرو پا کلو کتابون ایمان راڑو، نور کتابون ہم گا نو منو. اسمبلی کی دا قادیانانو سرا بحثو دا بٹو پا زمانہ کی مولانا محمد یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ اگر آگے مشورو او علماء لگیاو مقابلے کولا، حضرت مفتی محمود سے، حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی، زمگ شیخ حضرت مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ، نور بلا علماء او دا قادیانانو دا طرفنا دا غی لوی نمائندر آگلو او مفتی سے بے اعتراض کو چھ ختم نبوت دا سنہ ثابت ہے، حالانکہ قرآن مجید کی صحیح آیت موجود ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. مفتی سے بھی دا قرآن مجید دا سورہ بقری دڑو بنی سفیر ثابت ہو. لہذا میرانا شچنا سوئی چھ جناس تو روی سنگے ثابت ہے. یہ گورا کہ غلام احمد قادیانی پیغمبر بھی، لکہ غلام احمد قادیانی وی دا پیغمبر ہے، اما فرشتہ را دی، ہمارا فرشتینم ٹیچی ٹیچی دے، ٹیچی ٹیچی دا فرشتہ را، اور براہین احمدیہ ماں بانے آسمانی کتاب نازل لے، اور سوک کے ماں پیغمبر نمانی آ کافر دے، سوک کے براہین احمدیہ دا آسمان کتاب نمانی آگا کافر دے. نو مفتی سے بھی چیزا کہوں گا دائی خبر اومنو چھ غلام احمد قادیانین پیغمبر دے، اور دا ٹیچی ٹیچی فرشتی پدری آگا بانے براہین احمدیہ آسمانی کتاب نازل لے. جب یہ آیت دا سے پکارو والذین یؤمنون بما، یا خنست قرآن دا من قبل کنا پس سپکارو وما انزل من بعدک، اگر کتاب چتانا پس پمرائے. ان سبا بیا قادیانانو دیر گورنا رشتے طالبان کا پکار دا چدا مسائلیں مزدکی، ہمگا طالبان پشد بدلی قادل بھئی قادیانی سر باس کرنی شکو دیتم دان تکڑا کر بورو کا وقتو نمادگر کے بدرتا دا باطل فرقو صدلائل خیر کرنا کل طالب راگیر شو بیا جواب نہ وعلى كل حال وبالآخرة هم يوقنون، فرد دا آخرت بان ایمان لاری، یو رد دا چہاگا با دا حق او دا باطل پا مابین کے امتیازو کی، اگیتا یوم البعث، یوم النشور، یوم الاخرہ ورطا. اولئک الموصوفون بتلک الصفات الخمسہ، دا کسان چی دا چا پینزا صفتون بیان شو، علی ہدی من ربهم، دل پا ہدایت بانی دا اللہ تعالیٰ دا تعالیٰ. کلمہ علی راڑ تکے وہ کھڑے اور یہ چیز بانے کلک ناس کی، جی پیندو خبر بانے خک لک کی، علی ہدی من ربهم واولئک هم المفلحون، اور دا کسان کامیابی حاصل ان کی دی. اولئک علی ہدی من ربهم فی الدنیا، مفسرین جی سر فی الدنیا سے کیوں لگی، اولئک علی ہدی من ربهم فی الدنیا، یہی پا دنیا کے بہدایت تھی. اولئک هم المفلحون فی الآخرہ، اور آخرت کے بعد کسان چکندانو کامیابی حاصل ان کی. دا منعم علیہم دی، منعم علیہم دا کسان دی چچا کے دا پندر صفتون موجود دی، جو دای دنیا کی پنی غلا ربانی دی، اور آخرت کے بعد کامیابی حاصل ہے. یہودیان دروغ وئی کہ نحن ابناء اللہ واحباؤہ، دروغ وئی کہ لن تمسنا النار الا ایاما معدودا، دروغ وئی کہ نحن ابناء اللہ واحباؤہ. چاہ کہ دا پندر صفتون موجود دی، دا متقیان دی. متقیان
اولئک الموصوفون بتلک الصفات الخمسة على هدى من ربهم في الدنيا واولئک هم المفلحون في الآخرة. آخرت کی عمدہ کا کسان کمبر کامیابی حاصل ہے ان کی. بس يقول ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. اعتراض کی گئی کہ قرآن مجید لارے بفی کتاب دے نو پا کافرانو والے اثر نہ کئی. دارو ہوئی اغیتا چکو دوست ہے ورکے و دشمن تے ورکے پا دارو بانے دوارا جوڑی گی. سنگا دا کتاب لارے بفی دے سنگے متقانو تا ہدایت کرنے دے. کافران خلا گیا دی ددی قرآن مقابلہ کئی. کافران بویلو نشاء لقلنا مثل هذا کم گو غوڑو دا سے قرآن منگم جوڑو لشو. آگئی بانے والے اثر نہ کئی. نو قرآن دا آگئی جواب ور کئی چھ دا آگئی پڑھنو کی بیماری دا دارو علا بیمار بانے اثر کئی چھ دا غدا معدینا جراثیم فاسدہ اوزی. قانون دا دے چکم یو سڑے بیماری نو ڈاکٹر اغتا اول دا جلابو دارو ورکی. دا جلابو پا دارو سرا دا میدینا کیموس فاسد اتبا ورطا کیموس ہوئی کیموس فاسد اوزی. دا غین پس دارو پسڑی بانے اثر کئی ترسو چی دا میدی جراثیم ختم شوی نیوی تر زمرت پوری دارو اغا نفع نور کئی. ندی و جنا دا کافرانو پزرونو کی دا کفر و دا شرک دا زد او دا عناد اغا بیماری پرتا دا زدی سڑے بچرم تپا یو خبر باندرانو ولی یو سڑے چی لا نسلم وی دا خبر دا نمانم دا غی سے علاج دے. ندی و جنا کافرانو کی دا کفر و شرک او دا عناد او دا زد اغا جراثیم موجود دی. پیغمبر علیہ السلام دا خانہ کعبی پا خواہ کی دا قرآن مجید لگیا دے تلاوت کئی او ولید دا یو دیر غٹ کافرو پٹ راغلے دے دا رسول اللہ تلاوت اوری. تلاوت بانے دم رضیات فرشتہ و عاشق تے چھ بالکل محور اوری تلاوت. ابو جہل تدی دروغ جنو دروغ وائی ما خود دا ساحرانو کلام اوری دلے دے دا پیغمبر کلام دا ساحرانو کلام ندے او ندا اشعار دی. ما تا دا جنات و شیرونم یاد دی ما تا دا بنی آدم و غٹ غٹ قصیدی یادی دی دا شعر ندے. کہانتم دا پی جنم دا کہانتم ندے. ابو جہلو یریدو کہ کاکا مم جوڑی اسلام راڑی. ابو جہل دیر چالاکو ندا کاکا پمٹا بانے لاس کی خدا ولید کہ کاکا چل رہا تو خیر کرا چل رہا تو خیر مشر سڑے چھ دا شہرم ندے شہرم ندے کہانتم ندے نو دا بس جواب کو بے خلقو کی وائی چی سحر دے سحر خو ندے خوائی خلقو تا چی دا سحر دے. اگر ولید بانے باقیدہ قرآن مجید اثر کئی لیکن عناد بیل شید عناد عناد دیکھنا خیو سڑی تا پتہ چی دا مادا ملگر پا حق تے لیکن دیلانو سلم ہوئی. دا کافرانو پگڑنو کی دا کفر او دا شرک او دا عناد جراثیم موجود دی. دیو جنا پا حقی باندے اثر نکئی. او با خو پا یو لوخی کے علا قرار رسی چاگا لوخ سورینی کہ پا غلبیل کی سوری دی لو کتا کے غڑی ہوا چنو لاندے بتساسی. ندی وجہ دا غیر رنو دا کفر او دا شرک او دا عناد پا سرو بانی سوری دی علی کے دوائی نہ ٹنگی گی علی کے علاج نہ ٹنگی گی. دا غیر بارک اللہ تعالی وی ان الذین کفروا کافرن یکفر کافورن. اگر زمیدار میں کتو تو ہمیں بزمکے کی پٹولو دلہ کے دا کفرو مانا دا ستر الحق عنادا. ان الذین کفروا یعنی ان الذین ستروا الحق عنادا کم خلقو چھ حق عنادا چکم دن آغا پٹ کرنے لے. دا غی مغضوب علیہم او دا غی دوالینو بیان دے چھ مغضوب علیہم دالین سوکتی دا مگری چھ حق عنادا پٹ کرنے لے. الکفر فی اللغت السطر. الکفر فی اللغت کفر پا لغت کے پٹول توئی در وجہ شپیتم کافر کافر ہوئی کافر شپیتا کافر ہوئی دکا شپم سڑے پٹ کی شپینا دلتا پا سڑکتا تا سڑے نخکاری
وجعلنا الليل لباسا قرآن کے نرا دی اعجب الکفار نباتہ قرآن کرا دی اعجب الکفار نباتہ کلنا کلا گیا تمرا اعلاوی چی زمیدار پا تعجب کیوں گردئی زمیدار چی فصل گرو سوئی اور کنا ما فصل لکارغو وزار دے کنا دے کم فصل چی بالکل توروالی کمالی داڑیر اعلی فصلی زمیدار پا غیبانی فخر کئی نو قرآن کرا دی اعجب الکفار نباتہ چی پا تعجب کیوں گردئی داغی فصل چالرا زمیدارو لرا الکفار نمراد زمیدار دے شپیتم کافور ہوئی لکا چی دام خلق لگیا دے پٹائی دل کی مراد دا کفرونا ستر الحق عنادن کم کسانو چی حق عنادن پٹکڑے دے سواء علیہم برابر دا پاغیبانی اانذرتہم ام لم تنذرہم کہ یرے او کنی یرے پاغیبانی ستا تبلیغ اثر نکئی ذکر دا غیر زڑونا زنگالود دی پا زنگالود شیشہ بانی سڑی تا چہرہ نختاری اگئی تا پاغی کے حق چکم دنو آغا نختاری انذرتهم کچرتا غی اویرے الانذار التخویف من عذاب اللہ جو سنے دا اللہ تعالی دا عذاب نیرے اور توے لکا دا گناہونا مکوا انذرتهم کچرتا غی اویرے دیکی قراءت دا تحقیق دا حمزتینم دے دوڑا حمزہ ما اویلو او یادا چی دا دویم حمزہ پالیو بانے بدل کا انذرتهم یو قرآت تے انذرتهم دا حمزگانو قوانین تاسو فصول اکبری کی بویلی کرنا کلا کلمہ کے دعا یا دری حمزگان جمع شیدارے قوانین صرف کی تاسو ویلی دی نو پدیدے کی تحقیق دا حمزتینم دے انذرتهم او یو قرآت تے انذرتهم دویم حمزہ پالیو بانے بدل کا الانذار التخویف من عذاب اللہ تعالی انذرتهم قتی یرے ام لم تنذرهم او کنی یرے دا آیت پرو اساؤ دا کفارو کے نادل دے ابو جہل ابو لہب عتبہ او شیبہ دا غی بارکی لا یؤمنون دا ایمان نراڑی دا ان الذین کفروا الذین موصول لے او کفروا دا غیر پارا چکم دنو سلدہ دا غیر پارا سلدہ او سواء علیہم انذرتهم ام لم تنذرهم دا غیر پارا مزید وضاحت او دا لا یؤمنون دا خبر دا ان دے دی ایمان نراڑی ان الذین کفروا لا یؤمنون او برابر دا کہ یرے او کنے یرے دا لا یؤمنون خبر دا ان دے قرآن مجید کے چیدگا سے آیت راشی لا یؤمنون تقطیع التمع عن ایمان المعاندین دا معاندینو دا ایمان نتمع قطع کئی دا ایمان نراڑی قرآن مجید کی چی چرتم بیٹری نشتا دینا پاس بیا دار الحدیث کے ماں خیال لے آنی ماں پا خیال دار الحدیث انتظام ہو گئی علتا بیٹری شتا دے ان الذین کفروا ستر الحق عنادا سواء علیہم برابر دا پاغیبانی کبھی یرے او کنی یرے لا یؤمنون دا خبر دا ان دے ان اسم غواڑی او خبر غواڑی تقطیع التمع ان ایمان الدایال لرے بیا بے بدرتنے ویما دو دل یا دری دل بدرتنے ویما پس الورم دل بیا مناسبہ ندا قابل طالب خود استاد سبق پڑھن بھی دل یاد کی چی متوسطی نو پدریم دل یاد کی چی غبی نو پدریم دل یاد کی چی پدریم دلم نی یادی نو دی دیوال سر خپل سرو جنگی راشی دی دیوال سر دو ٹکاری وائی کی دیشی یو بادشاہو اغتا بلولو شاعران رالل قصیدہ میں اور تورا بڑا دا خماتا یادا دا ایو دل بورتا یادا دا غیو غلامو اغتا بدو دل شای یادی دو نیو دل بخو غلام دا شاعر نواوری دا بل بے دا بادشاہ نمڑا دا خود ہماری غلام تو خیالکا اغبا موئی او وین دا بدا پردیش آتا والا واغی بدری دل یوشی واوردن ورطا بیات شو یو دل بدا شاعر دخلی بیا دا بادشاہ دخلی بیا دا غلام دخلی بڑا دا خودم اپلان کئی اب ورانا دلتا وا یو ساتھ ولی جی تاسو سوی اگر قصیدہ چوڑن بنے شیر دے قفانت کی من ذکر حبیب و منزلی بست اللواء بین الدخول او جی ما تا دا یادا شاعر بدل جگہ سلاڑو خڑتم بینی گولے یو شاعر پر آگسم
هغه دا اعلان کړه که چا ما ته قصیده واوروله او ما ته نه یاده نو د سرو زرو سره به یې تلم او ظالم خو زبردست حافظه و نو ډېر شاعران به دغسې لاړل. اخر یو د نر بچی راغی 50 شعرونه یې وویل. ویجی څنګه قصیده خو ما ته یاده ده ښه مخکې ووایه. فبهت الذي کفر دکه مخکې خو یې اورېدلي نو 50 شعرونه نور یې ورته واورول نو د سرو زرو سره یې وتللو. وعلا کل حال د وینې نه مه کمېږئ، کم از کم په درېیم دل یاد ساتئ. نو چرتم چې داسې راشي لا یؤمنون د هغې مضمون به وي تقطیع الطمع. دا د عربۍ کلمات هم یادوئ، د دې ډېر لوی روع وي. تقطیع الطمع عن ایمان ډېر دا د کالج پروفیسرانو کالج کې سبق ویلی نو علمي اصطلاحاتو باندې پټکې نه پوهېږي پټکې نو دا علمي اصطلاحات یادوئ د عربۍ کې ډېر برکت دی. تقطیع الطمع تقطیع معنی پرې کول، طمع لکه پرې کوي. ان ایمان المعاندین د معاندینو د ایمان نه دی ایمان نه راړي. ختم الله علی قلوبهم الله تعالی مهر والی د دی په زړونو باندې الله تعالی د دی په زړونو باندې مهر والی دی. وعلی سمعهم او دارنګې د دی په غوږونو باندې وعلی ابصارهم غشاوه او د دی په سترګو باندې پردې دي. ولهم عذاب عظیم. د ختم الله نسبت ته ختم الله تعالی داسې دی چې جج پلانکی سړي د پانسۍ حکم کړلو. اخباراتو کې راځي چې جج د پلانکی سړي د پانسۍ حکم وکړو نو دا پانسي دغې سړي ته خو جج نه ورکوي، هغې سړي قتل کړی دی. د قتل په جرم کې هغه باندې جج لګیا دی حکم لګوي. نو الله تبارک وتعالی د مهر نسبت ځان ته داسې کوي لکه جج ته چې نسبت ته پانسۍ کېږي. نو قاتل ته خو جج پانسي نه ورکوي، قاتل ته خو پانسي هغه خپل عمل ورکوي. کافرانو به وي چې زموږ پړونو باندې جاندې لګېدلي دي، ستا اواز او نصیحت په هغې باندې اثر نه کوي. هغوی د کفر او د شرک د وجې نه په خپلو زړونو باندې د عناد هغه پلسترې لګولې وي، نو په هغې باندې د حق آواز اثر نه کولو. نو نسبت ته ختموم دقسې دی. فلاں جج نے فلاں آدمی پر پانسی کا حکم لگا دیا. ختم اور ران اور دا ټول په یو معنا باندې مستعملېږي. ختم راځي که نه فلما ازاغوا ازاغ الله قلوبهم. هر کله چې هغوی د پیغمبر د تعلیماتو نه انحراف وکړو نو الله تعالی د هغوی زړونه هم هغه کاږه کړل. ختم الله علی قلوبهم. قلب اشرف الاعضاء د هغې مقدم کو. دا زړه بادشاہ دی، دی په دې تمامو اعضاو باندې حکم کوي دا کار وکړه دا کار وکړه دا کار وکړه. او ختم الله علی قلوبهم الله تعالی مهر والو د دی پر زړونو باندې فلا يفقهون الحق. دا قید ورسره دی. داسې مور چې په حق باندې آرامتوب خبرو کې خو تکړه دي، په حق چې کوم نه ځان نه پوهېږي. وعلى سمعهم او دا غي په غوږونو باندې مهر دی. فلا يسمعون الحق حق نه اوري. د آرامتوب خبرې خو اوري. وعلى سمعهم سره به قید کېدی فلا يسمعون الحق حق نه اوري. ولې مور چې ماشوم ته بچی راشه دا کار وکړو بچی لوبې کوي، مور یې څه وایي ډېر تور غوږی ده خبره نه اوري. خبره خو اوري خو مني نه، خبره ښه اوري. مور وایي یاره دا ماشوم ډېر تور غوږی ده خبره نه اوري. د آرامتوب خبرې خو هغه ماشوم اوري، لیکن د مور خبره چې دوکه بازار نه سودا وکړه دا نه اوري. نو علی سمعهم فلا يسمعون الحق حق ته غوږ نږدي. وعلى ابصارهم غشاوه او د هغوی په سترګو باندې پردې دي. فلا يبصرون الحق حق نه ویني. د آرامتوب خبرې خو ویني، بوتانو ته خو نیغ روان دي، لیکن حق نه ویني. فلا يبصرون الحق. الغشاوة الغطاء پردې ته ویل کېدی شي. الغشاوه الغطاء پردې ته ویل کېدی شي. سمع بیا په ابصارهم باندې مقدمه کړله. سمع په ابصارهم باندې مقدمه کړله ځکه سمع د هر جهت نه کېږي. غوږ د هر جهت نه آواز اوري. که دلته نه یو طالب آواز کوي زه اورم، که د مخکې نه کوي زه اورم، که د رستو نه څوک کوي، که د بره نه څوک کوي. سمع محتاج د یو جهت نه ده او سترګې محتاج د مخامخ دي. سترګې مخامخ شی ویني، سترګې ته رستنی شی برنی شی لاندنی شی نه ښکاري. نو دې وجې نه سمع مقدمه کا ځکه چې سمع د جهاتو محتاجه نه ده، د هر طرف نه غوږ آواز اوري. او سترګه ماسوا ده، مخامخ نه بل طرف ته ابصار نظر نشي کولی. وعلى ابصارهم غشاوه
دا غی پسترگو بانے پردی دی ختم اللہ علی قلوبہم سر مسول گولو فلا یفقہون الحق فحق نپوئی والا سمعن پغگونی پردی دی فلا یسمعون الحق والا ابصارہم غشاوہ فلا یبصرون الحق ولہم عذاب عظیم دید پر دے عذاب دیر لوئی ختم او تبعا او فی قلوبہم مرض او دارنگی کلا بل ران علی قلوبہم ثم قصد قلوبکم دا طول یومانا دا کلا ختم راشی کلا تبع راشی کلا مرض راشی کلا ران راشی او مختلف کلمات دید پارا مستعملی اس بل اعتراض کی گی چیزیں یارا دا کافرانو پدلونو کی دا عناد اگا جراسم موجود دی نو منافقانو بانے والی اثر نکی منافقان خلا گیا دا آمنا آمنا چگی وی دا آمنا آمنا چگی وی پاگئی بانے والی اثر نکی غی والی دا منافقت نپری دی ای خوچ دا مسلمانانو سرینو